می پویا کو چی خوش شیا کینا اخیر در باندې ځان غوخمال کو حالا یار تیو ولی تاریخ بار وکاته چې دې کته کته بیا دې بار کته الکا خو می پویا چې خوش شیا کینا اخیر در باندې ځان غوخمال کو حالا یار تیو تو ګورا دا دې دې سي دغه مې لګي دې تن دې چې لګو هغه توایا دې دغه دغه مې لګي دا څه نړه مغه دغه لګي مې لګي دې دې دغه پاتره دا ولګا ته اله یار واسو شو سعید دې وز دې دې کې دا شي سانیرا به واسه مسوک راشی خلاص باندې یا پیله خندا جوړه کوي یوه سره چې وړاو کړه دغه تاو ما ته به وځي ورګا انچو وای ما تا کو نور کړه نه انځنه وکړه او تاسو چې کل خچو چې ما نه یار او نو او بس بیا برستو ته ما ته پاره کوی اخر نه چې دی و چې مونږ له انځنه وکړ ګوري ګوري صبر وکړه چې وني دی بس کړو دی پر دی و چې ما تا کو چاته نو کړه نه انځنه وکړه نہ صاف کو تن لگی چی شان او کنے یار راجا جی جو خپا نہ تیلا کے سر ما پیدا نہ وار راجا چی جو ال کمڑا دے زے کس چل دے ہا ہاڑا وار کے وچ خوب دی نہیں مش منو کلا دی روان کیمران کا ہا کیمران دا شیخ ہاں شو نس چل بو کئی چی تب اس موبائل کی سب گوری کنا اس بولے جو خندا بشو دل بس موبائل خود دے سو جدا مڑا موبائل کی جو تارا باندھ گیا تو خوب مختی ولا واو دا وګوره جی سړی خراب کو بھائی دا وګوره چې کما دې دا مونږ زمون ډاکټر صاحب لګیا دي پاسمنده علاقې تراختی یو وس کما دې کرا نو زار رڈی رول ایکشن ارے کہ سانا گورے تے خودے شوٹنگ گرا گس تے او کنے دا او لو خدا اللہ بند زام وسے دار نہ خوش سے تے خود خودے رے سان لا بیا دے غلا لے کا دو درے سا پیرو تے خدا غوا کی رکھا نہ مڑا زما لو گزار بیا نہ رکھے نہ تو غلی شکن ہے خدا ولی گورا اگے یو گزار